خیر بسم الله الرحمن الرحیم موږ د بدل آباد ٹی وی نه تاسو سره مخاطب یو دا وارډروب دی 2019 ماډل نه اوس کمپلیټ شو څنګه ته تمه کولا دا پکې د کپلو سیټ دی ته باندې چې کوم دی دا غټ فریم لګېدلی د بازو غټ استعمال پکې شوی مضبوطی لپاره سپین چې کوم ښکاري لاس وړو ستا دا چې کوم دی او لاندې اوس چې کوم دی نو وړه تمبی دي او زبردست دی دې هم مضبوط فریم لګېدلی دی دے دے بس ہٹ جگم دے شوکیس کے دے پانے شیشے لگے دے خدا برداست دے کی جگم دے نو دونا بناوٹ نشت لکا کم چی بگے تاول لتاول لکا بہر حال سادہ شوکیس پر لیلوڑ لے خدا برداست لوک پہ او دا لو خدا بارا دے دا برداست دے کہ دے کے لو خدا زیاد رہتی او دا دویم سیٹ دے دیکھ وسرا چکم دینا باتھ روم اٹیچ تھے دریا خانہ تھا واش روم دے دن لڑ سی سر این سے دیکھ گیا واش روم دے دس سے تیسرا منگ دادا تمبی میں سے اگدی روس تھی اٹیچ باتھ روم بڑا چکم دینا دام چکم تمبی سوکیس تپاس پڑے دا دیر فرا دی جگہ دیکھ بلستنے کے اندر سے مطلب نور لوف سامان ادی کدی رہی ہے جیسے لان دے شو کیس لان دے چکم دے درے دراز نے دے درے تمبی دے مہا مختا سو بلے شو کیس کیا ورک کاری دا ہم اسوائی کل چوئے دے لکہ دا سے چرا توشی سے دے سر نیا دا خیمس صفا شو رہے گا نا نا ہم مضبوط جوڑ کے دیکھے چکم دا رنگ دے اس تا ہی دا دو ہے دیکھے چکم دا رنگ دے دا تنی دے لیکن دا مین چکم دا دوین چی بازو دام تنی دی برا چکم جوڑو نر آگری دی دی سیڑنو دا چکم لگ استعمال شیوی حلڈا کا مسالہ فیونزین چی لان دے لیکن چکم دی زدی دا مضبوطی آسرا چکم دی دا مضبوط دی و مطلب دی دا نورم تسو نازک کی نوائی سر دیا دا کمزوری مگی مضبوطی آفنی حال دار دی مضبوط ہوئی او لرگی خو چکم دی پاکستانی حپل لرگی دی او دا تحت پاک چکم دی دا دے سر دا چکم دین اگزاز دے شندان او دا اس را ونڈو تھا پڑا او دی ڈیزین کی اس را جوڑی گی لیکن تختا دا شیشہ نیچ دا برا شندان کی شیشہ دا دے چکم دا ویڈ لے دا ہم دی استا جی بخبرہ ہوگو او دا دے بناوٹ ہم بخبرہ کردے دے او دا دے دا ویڈ ہم بخبرہ کردے پا دے وجہ پانے کردے جے دا مضبوط او صفا ہو لگی لیکن اکثر لوران دا ہو لگی لیکن بکڑے مسئلی ہے کورونو والے میڑے نہیں دا تسی بندی کنا کلاری کنا نا دے ہو جنا دا استاد سکم دے دا اشپاک استاد دے ڈسکرپشن کے وستاس وزاد نمبر اندر کم تاسو بیدے سر رابطم کولی شے کسو کتا سو مطلب دکار کروڑے یا تیتا چے کار پر کولوڑے میں دے دا نمبر پر ڈسکرپشن کی بھی تاسو مو دا بدے پنے پل کمنٹ سمرا کے چکر کر دا دا کار تو صحیح کڑے یا خراب دے مطلب دائے کسو بکی بھی تاسو نور دمو مرګری وي استادان وي کوي نه هغه ته کومه سکولي کې چې مطلب دې په ساده شي پکارو ته بس ګوتیا پر ساده شي پکارو ته چې موږ د باندو او د کلو کارونه کوج موږ چې څومره مضبوط وي ټیک ته چې لګ دې کې بدونه صفائی نه وي دې کې د ډیزاین دې د ګراف ته دې کې او دا شپه ګستاز دې دا دې جوړي کوته سره رابطه کول واړلې په دې کار کول واړلې نو دا نمبر په ډسکرپشن کې دی بیا وتا تاسو رابطه کولی شئ او دا په دې باندې ټي وی چینل لې نو مې ربانه سره په تاسو داسې ویډیو غالي کتل واړلې شو کانوې نو دا دې لپاره چې کوم دې نو دا سبسکرایب کې چې او د ګنټې بٹن وسل لازم وه دا کدي تاسو دا نیو راتلونکي ویډیو غالي کوم وي دا یو نوټیفیکیشن ملایږي تاسو باندې به خبرې او زمون د هاوس اپ زیاده لپاره چې کوم دینو لایکس او کمنټس لازمی والسلام.